Assalamoalikum friends. امید لرم چې تاسو ټول بخیر. په دې ویډیو کې به ان شاء الله مونږه دا از د کو چې پایتن کې موډیول ستوي یا لایبرری ستوي او مختلف لایبرری مونږه پایتن کې څنګه انسټالو. نو اول تاسو ته وایم چې موډیولز یا لایبرریز دا د یو خاص سپیسیفیک پروجیکټ یا ټاسک لپاره د کوډرز د پروګرامر زیات تر کوډز اپ لاینز دي چې هغه موږ له یو خاص سپیسیفیک ټاسک په یو خاص وخت کې ازاین کوي او هغه موږ له سپیسیفای کوي پرفارم کوي. کلیر نو اوس د موډیول او د کوم لایبرریز دي دا په پایتن کې موږ څنګه انسټالو. دغه لپاره موږ یو خاص سپیسیفیک کیورډ استعمالو چې دا موږ وایو پپ. نو پپ وی پیکیج انسټالر فار پایتن. دا مختلف پیکیجونه په پایتن کې انسټالای. اوس پیکیج څه دی؟ نو پیکیج کې مختلف فایلز کې دي شي د مختلف موډیولز لپاره. لکه پایتن کې موږ وګورو چې مختلف موږ سره لایبرریز دي یا مطلب مختلف موډیولز دي هغه یو خاص سپیسیفیک کار کوي. نو دغه انسټالو لپاره موږ سیستمالو پپ استعمالو. لکه مطلب زه تاسو ته اگزامپل درکول شم. لکه پایتن کې مختلف لایبرریز لکه NUMPY شو، PANDAS شو، matplotlib شو، دا شان خو بیا موږ مخکې لاړ شو SEABORN شو یا مطلب مخکې لاړ شو په ماشین لرنینګ کې scikit-learn شو، keras شو، TensorFlow شو. دا ټول مختلف لایبرریز دي او دا یو خاص سپیسیفیک کارونه کوي. نو دغه انسټالر لپاره پایتن کې موږ په ټرمینل کې لیکو پپ انسټال او بیا به د هغه لایبرری نوم لیکو. صحیح ده؟ نو د پپ ابریویشن دی چې پیکیج انسټالر فار پایتن. لکه زه تاسو ته پریکټیکلی خیمه، لکه زه دلته اوس یو لایبرری لیټ سي انسټالر غواړم. نو اول زویم چې پپ دینه بعد به انسټال ولیکم په ټرمینل کې او بیا به د انسټال نه بعد سپیس او د سپیس نه بعد به د هغه لایبرری نوم لیکم لکه NUMPY. صحیح ده؟ پپ انسټال NUMPY. دا مو لیکه پپ انسټال NUMPY. کلیر؟ اوس به زه کوم سمپل NUMPY دا به سمپل انټر کوم. سمپل انټر کوم نو په ټرمینل کې به تاسو سره دی لکه کلیکټینګ NUMPY او دا مطلب چې دی کې کوم کیش دی او دی کې کوم نور فایلز دی هغه به وروسته ډاونلوډ کیږي هغه به انسټالیږي. دغه شان مطلب مختلف لایبرری لکه مختلف زه تاسو چې عمدغه پپ انسټال ولیکي او دینه مخکې PANDAS ولیکي PAN دلته تاسو ته لیکم. دلته تاسو عمدغه په ټرمینل کې ولیکي چې پپ انسټال دا تاسو اساینمنت دی PANDAS او دا مختلف لایبرری موږ ون بای ون ایکسپلین کوو خو ډیپلی ان شاء الله. اوس پپ انسټال SEABORN. زه به تاسو ته وایم چې NUMPY څه ته وایي، PANDAS څه ته وایي، SEABORN دغه څنګه دی لایبرری څنګه او دا موږ مختلف کارونه باندې څنګه کوو. نو هغه به تاسو ته ان شاء الله سټپ بای سټپ په هر یو بیل ویډیو جوړوم ان شاء الله. دینه بعد دا تاسو اساینمنت تاسو به ټول لایبرری څه کوي انسټال وګورئ. تاسو وګورئ دلته وګورئ چې انسټالینګ کلیکټینګ اینڈ سکسسفلی انسټال NUMPY 1.23.1. نو دی وخت کې موږ سره NUMPY چې کومه لایبرری دا انسټال شو په سبیز باندې په پپ انسټال د NUMPY کمانډ باندې. بیا کو تاسو دلته وګورئ ولیکئ تاسو دا هم په ټرمینل کې ولیکئ چې پپ انسټال وټ کو زه تاسو چې پپ انسټال SEABORN شو matplotlib ولیکئ matplotlib. کلیر؟ زه تاسو دلته یو بل هم انسټال غواړم چې پپ انسټال زویم چې PANDAS. کلیر؟ او دا ما څه کو انټر کو. نو ګورل تمایوي چې انسټال تما سپیلینګ سوري کو INTAL. تاسو بل سپیلینګ ډیر زیات خیال سره پپ او انسټال او بیا ولیکئ سپیس PANDAS. کلیر؟ او انټر بو ہے چې انټر وه تاسو ته په ټرمینل کې راشي چې الریډي ځکه چې ما دا پرون انسټال کړی چې د PANDAS. نو تاسو به ولیکئ چې پپ انسټال نو ما تل ترالی چې ریکوایرمنٹ هیز بین الریډي سټیسفاید بیکاز دا ما مخکې پرون انسټال کړی. نو دې ویډیو کې موږ دا زده کړل چې موږ په پایتن کې لکه د پپ انسټالر په ذریعہ مختلف لایبرریز مختلف پیکیجز په پایتن کې څنګه انسټالو او هغه بیا موږ مخکې څنګه انټرپریټ کوو. صحیح ده؟ سمپل په تاسو په ټرمینل کې لیکئ چې پپ انسټال او هغه د هغه لایبرری یا د موډیول نوم په ټرمینل کې انټر بوخه. بیا به سټپ وایز تاسو ته ګورئ تاسو ته به دا شان کیږي چې ډاونلوډینګ او دغه مختلف فایلونه چې دغه څومره منشن دي هغه ټول سټپ وایز ډاونلوډ کیږي او تاسو ته په ټرمینل کې اخر راشي چې it has already been successfully installed. clear؟ نو ان شاء الله بس
فردر چې موږ څومره ویډیوګانې دي هغه موږ زه په پښتو کې ان شاء الله تاسو ته سټپ وایز ښیم چې مختلف لایبرري به موږ څنګه په کم ټایم کې استعمالو د دې په ذریعه موږ کوم کارونه کولی شو نو را روان ویډیو کې به ان شاء الله زه تاسو ته سټپ وایز د هر یو لایبرري فنکشنز د هغې مختلف کمانډز ډېر په اسان طریقې سره ان شاء الله تاسو ته مخکې پیش کوم امید لرم چې تاسو دا نننۍ ویډیو به ډېره خوښه شوې وي که تاسو دا ویډیو خوښه شوې وي نو کاینډلی تاسو زما دا چینل سبسکرایب کړئ او د ویډیو لایک ورکړئ په دې کې کمنټ وکړئ او مخکې شیر کړئ ډېره مننه د خپل ځان خیال ساتئ